بسم الله الله اکبر. دوباره باندې بیا دا استلام گویا کې دا نیت شو او د نیت سره ما وکړو ته دا څنګه د مانځه لپاره موږ چوتاو اقرنګي بچته په دې کې اول څه بسم الله الله اکبر او متصل بسم الله الله الذي بدا کارونه فوري کولی غنا دا ازدحام دی نهایت درجه رش دی فورا دا ټول کارونه به هغه وکړو د دې مخامخ اول ودی کبه اطمینان شاته دې ته ویل کېږي استباء په عربي کې ورته استباء خیر کو ښکارا کول او بیا چې موږ کله طواف کوو نو معلومه چې د طواف د سنت دي یو سنت دا ښکارا کول دویم سنت د طواف سره متعلق هغه د رمل څه ته ویل کېږي په اولنی دریو چکرو کې په واړه قدمونه اغستل د ګوتو په سرونو باندې تلل او اوږې وهل دې ته رمل وایي دا رمل د نارینو دپاره دی په اولني دریو چکرو کې او د زنانو دپاره رمل هغه نشته دی هغه به په عام طریقې باندې او په عام چال باندې به خپل طواف کوي به کله چې مې نیت وکړو په دې طریقې باندې مې لاسونه پورته کړل استلام وشو فورا به راوګرځم او په دې طریقې باندې به زه سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. دې تراول څنګه دې رکن یمانی د دې رکن یمانی اول دي لیکن چونکه صرف لا سننے سے لیکن چونکه موږ په حالت د احرام کې نو په دې حالت د احرام کې با موږ د بیت الله شریف یوې حصے له لاس نه ورو ولې بنور ځکه چې په دې باندې خوشبو لګېدلې ده او خوشبو لګول د محرم لپاره دا جایز نه دي نو موږ پورا لاس ولګو دا پورا عضو زموږ خوشبودار شولا بیا به باندې دم لازمي دم باندې دا چې ګډه دي سبب یاد آیا نو په حالت د احرام کې با د بیت الله شریف نه حجر اسود نه رکن یمانی دې ته موږ نږدې نه وایو د دې رکن یمانی نه د هغه حجر اسود پورې یو دعا کچا ته یاد وي یا یاد کی بهتره ده ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع الابرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. فديت اليقين ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع الابرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. تلقى ولا سيدنا زما یو چکر دې نشو دا یو دانا هغه واه دا ودانی دي پدې کې بمنګا دا دسی یو دانا دې تشمار لپاره تشمار دې باندې دا پکار دې نو د دې نه رسو یو چکر پورا شو په دې چکر کې بیا بسم الله الله استیلا سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع الابرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. بسم الله الله سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع الابرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. دا درې چکرې په دې سره شوي دا درې ګرموارو څلورم چکر چې دی نو په دې کې صرف په عام طریقې باندې تلل دي استلام کو بسم الله الله یا بالکل مخامخ راګرځم کوم ټیک ده لیکن ګڼئ نو دا نوبت به نه ملاوي نو پکار دا چې ولاړ دغه شان کې فور بسم الله الله دلته کې به څوک دا چل څوک به دا چل داسې به نه دا یې طریقې ده بسم الله الله اوس په عام طریقې په عام چال باندې تلل یاد لرئ په حالت د طواف کې موږ به هم په دې طریقې باندې په ډېر خشوع سره په ډېر خضوع سره په دیان سره بغیر د افعالې او کتلو نه نه یو طرف ته کتل نه بل طرف ته نه خبرې کول دا ټول په دې کې هغه کراهت والا خبرې دي ښې خبرې نه دي چې موږ داسې وکړو د موبایل استعمال نهایت درجې د هغې نه به ځان ساتو به ځکه پیغمبر علیه السلام فرمایلي دي چې الطواف حول البيت صلاة او كما قال عليه الصلاة والسلام چې د بیت الله شریف نه چارچاپیره طواف کول دا داسې وي لکه مونځ
مثلا چې په مانځه کې سړی څنګه وي دغه رنګې بنېږي په حالت د طواف کې به ان تر دې چې بیت الله شریف ته به موږ نه ګورو ځکه زموږ سینه راوګرځېږي طواف په نیمګړی شي نو په دې وجه باندې ښکته به ګورو طواف په حالت کې به نه ګورو ها که موږ په عام حالت کې یو او موږ یو طرف ته کینو نو بیت الله شریف ته کتل دا عین چې کوم دی ثواب دی ها 120 رحمتونه دا د الله تعالی د جانب نه بیت الله شریف باندې هر وخت هغه راوړېږي 60 رحمتونه په طواف والو باندې 40 رحمتونه په مانګزانو باندې 20 رحمتونه دا چې صرف ورته ګوري ښه خبره ده لیکن په طواف کې نو دا په عام چال باندې موږ زو په ځان داسې سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار واقنا الجنه مع الابرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين مونږ چې دې فرق ادا نه فرقو لیکن دلته کې بغړې د دې غړي د زین مزان ساتو شاه طرف ته چې کوم ځای مونږ ته زین ملاو شو په آرام باندې او په اطمینان باندې بدل برکات ال دګیا برکات یې وګورئ دا نه رسول دعا او مختلا ملتزم ته مخامخ ودرېدو ال دې دعا وکړه زمزم چې دې هغه وسکو زمزم تسکل نو رسول بیا مونږ چې دې رازو او سعي د صفا او د مروه وکاو هو د سعي نمک کې نه هم استیلام یعنی بیا حجر اسود طرف ته راتلل او په دغه طریقې باندې استیلام کول بسم الله الله اکبر دا وکړو بیا به موږ صفا چاته رب اغفر وارحم انك انت الاعز الاكرم رب اغفر وارحم انك انت الاعز الاكرم چې دې ځای راورسو ها مدته کې شنه راځي لګېدل دي دې سیمه لګېدل دي داسې هم دي او هغه دې هم دي د دې شنو راډونو په دې مینس کې په تیزو قدمونو باندې تلل دي دا تیز قدمونو چال هغه به داسې پکاري او یاد لرئ په دې چال او په دې تیزو قدمونو باندې تلل دا د نارینهو لپاره دي زنانه به په خپل هیئت او په خپل چال باندې ځي هغوی د داسې منډه نه ووایي هغه جمله څنګه دی دومره رب اغفر وارحم انك انت العزیز الاکرم رب اغفر وارحم انك انت العزیز الاکرم دې ځای ته راورسېدو گویا چې مروه ته راغله په مروه باندې یو چکر هغه پوره شو یو دانه به وه دغه رنګېږو او دا دعا وایو رب اغفر وارحم انك انت العزیز الاکرم رب اغفر وارحم انك انت العزیز الاکرم رب اغفر وارحم انك انت العزیز الاکرم هلته کې یو چکر شو د دې دپاره دا ضروري ده چې موږ دې خامخا یو کس داسې ګورو چې هغه به سر خرایلی یا به هغه غیر محرم وي نو هله دا ضروري نه دي دا خبره مشهوره ده ځکه ما تاسو چې کنه هغه واضحه کړله دې سره زموږ د عمرې هغه احکامات هغه گویا کې پوره شو کله چې دا د عمرې احکامات هغه پوره شي خپل صادري وغیره هغه چې کنه لرې به کړو سر هغه موږ وخلایو احکامات هغه چې کنه پوره شو دا دغه عمره دغه دا څه دومره ګران چې کنه مرحله هغه نه